لا تدركه الأبصار. سلور صفات نور ذكر كيد الله تعالى التوحيد دبارة. لا تدركه نشرا قرولي دغلا لنا الأبصار نزرنا. معتزلة ودين دليل نوليني جد الله تعالى لدل باخرت كم نشتري ودغا استنلال لدين السيدة دي ذكر رب العالمين بقيمت كي دنیا کے حسوک نشلی دلے حدیث کی داری حجابه النور لو کشفه لحرقت صبحات وجهی من تہا الیه بصره من خلقه کلانا پردیل رشی کم زیادہ چی نظر رسی گا بار سوسی دی دنیا کے لی دل نشتے موسیٰ علیہ السلام مطالبہ کرنو فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا وخر موسیٰ صعقا. سورة عراف یوصل درسل ایک حیات کی اور چا خیرت دینو پائی کلی دلشتا دی وجوہ یوم ایذن ناظر الی ربها ناظر بازی مخو نباتر تازی قیمت کی وقف اللب تگوری ہی و بدی مانی بیڑی را حادیث دلالت کئی مومنان بخبل ربین قیمت کی و دل دنیا کے لئے دل نشتا دوی مدائی چی دلتے ادراک ذکر کرے لا تدرکو نشی را گی رولے دغلا للا الامصار نظرنا. اللہ خو عزویم ذات دے نظرنے نشی را گی رولے و هو دغلا تلاج دے یدرکو را گیر کری دے الامصار طول نظرنا. وهو اللطيف دغ الله تعالى بارك من ذات دي لطيف فغباتين دو امور ماني پوئيك مهربان ذات دي الخبير خبردار ذات دي فطول كارون ماني الله تعالى پوئيك قد جاءكم بصائر من ربكم دا ترغيب دي قرآن كريم تا دلائل بيان شلو ندید دلائل و وضاحت دپار اللہ تعالیٰ قرآن کریم را لے گلے قد جاکم اقنان را غلے دے تاستا بسوائی ربو حور کون کے من ربکم نتر پا در ابستا سنا. قرآن کریم کے پوہی دلائل دی بصیرت دلائل پکی دی فمن ابصر آغت سوک چویلی دا ابصر الحق و عمل بها چویلی دا حق و پریمانی عمل وکا فلنفسه داد پار الفیدی داد دی ومن عمی او چوک شرون شا عن الدلائل و عن الحق دا حقنا فعليها توان بے پدمانی نقصان بے پدمانی وما انونی مزالکم بدا سمانی بی حفیظ زموار. پیغمبر دادی زموار نے چی خلق گمرا کی گی وکذالک نصرف الآیات دادی دا اشبگم بابی پا دیکھ بلا عقبہ ذکر کئی کلا چتا دعوت کے تبلیغ کے یو خو خلق دمانی دا اعتراض کئی چی صرف تا مانی اللہ احسان کڑے دویم دا اعتراضی چی دل بلا مسئلہ نورزی و دا یو مسئلہ دا او دا غیتے کاروے لے دے بلا اعتراض دی دا دے چی تا مانی الزام لگئی دا پلانکی شاگر دے پلانکی سرے سبق ویلے پلانکی سے درس ویلے دیں پا دیلے بدنامائی. اللہ فرمائی دے سکے گی مخی ویلے بسائل راغلے قرآن کریم قرآن کریم چتا بیانین خلق بتا مانی اعتراض ویلے کئی وکدالک ام دغرنگی نصرف الآیات بیان اومنگا آیاتونا لتلزم الحجہ چھے حجت لازم شی دیدہ پر اللہ ویدہ منگا دا آیتون بیانو ولی اقولو انجامی دا شدی بوائی درستا چھے تالو سل کری دی تالو سل کری دی چان دی کری خواب پلانکی دی کری دی سورت نحل کی دی نبی علیہ السلام تیویلی یو سل دریم آیات دی غلام دا بنی مغیرو دیویلی ولقد نعلم انہم یقولون انما یعلمه بشر چی دی نبی تا بشر تعلیم ورکڑے دی
دا الزام دا خلق لگئی درست یو مانه دای چه تا ازدکر کنی نه درست مانه دای من دا خواستی زڑی خبری دی دا وسن چلیگی عقوبت یدا چه دی وی درست تا لوسل کنی دی دا پلانکی نه تا با دا پلانکی شاگر دی منستا مسئله نمانو ولی نو بگی نو دا دی دا پارا چه منگا بیانو کو د دې قران کریم له قوم د پاره قوم یا لمونا چې وی پویږي اتبع ما وحی الی وس آداب ذکر کوي نبی ته وحی بیانې نو په کوم آداب سره به بیانې اتبع تابع شه نبی ما دا وحی چې وحی کې دې شی لای کتا ته من ربک د طرف د رب ستانه د دې مقصد دای چې د خلکو اعتراضونه ته موږ وره د وحی تابیداری وکړه د وحی خلاصه صد لا اله الا هو نشته اقدار د بندګۍ سوا د دغه الله نه دې ته مقصد د وحی وای قرآن الله را لېږلی د توحید د مسلې دپاره واعرض مخ واړو عن المشرکین د مشرکینو نه هغوی ردې بدې وایي نو پروایې مه ساته ولو شاء الله خپکی گمه کله ته دعوت کې درس کې خلک یې نه مني نو په دې خپکی گمه الله تسلی ورکوي ولو شاء الله که غوښتل الله تعالی ما اشرکو دی به شریک نه وی کړی شریکان به دې نه وی جوړ کړي د الله سره خدای هر څه د الله په مشیت مانی بنا دي وما جعلناک موږ نه ګرځولې ته نبی علیهم به دې مانی حفیظا حفاظت کوونکی حفیظ آغا چاہتا ہوئے لکی کی چھتا بل چاہتا طرف دا مقراری وما انتونیتا علیہم بدی مانی بی وکیل انسی موارد خپل طرفنا ولا تسب اللذین ادعون من دون اللہ دا اس بل ادب ذکر کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دا وحی تابداری کوا خو انہ یعن سب آلیہت المشرکین آلیہ و مشرکین و تبا کنزلی نکی ولی غب بیستا الہ تا کنزلی کئی دو بلچائی الہ تا چیدی کنزلی وکڑلی مشرکین و دا ارادہ و نبی علیہ السلام تیویل کزمانگ دا آلیہ و نقلار نشولی منگ بستا الہ تا کنزلی وکو اللہ فرمائی ولا تسب الذين تاس کنزل مکو یا کسانو تا یدعونا چغیرا بلی من دون اللہ سوا دلانا تنقیس دا شان دا غی مکوی ولی دا کنزلی دی یو خدای چی انسان دا وی چی دا آلیہ ندی معبودان ندی دا مخلوق دے چنی شکولی مشرکین کل دیت ام کنزلی وی که ته دا وایې چې اولیا څه نه شي کولی دوی وایي دا کنځلې کوي نو کنځلې به نه کوئ ولې فیصب الله کنځلې به وکړي دوی الله تعالی تعدوان په وجه د دشمنۍ سره بغیر علم بغیر د علم نه دا قانون شه حدیث کې دا دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ملعون لعنتی دی آغا چوک چا آغا پلار تا کنزلی کئی مورا پلار تا صحابو علی آ رسول اللہ مورا پلار تا بچوک سنگا کنزلی کئی ولتا جی دی بل چا پلار تا کنزلی کئی خواستا پلار تا کئی کئی دا دسی شولا که خپل پلار تا کنزلی وکڑلی دی بل چا پسی با دسی گڑی وڑی نوی چا استا مشرانو پسی بی ردی بدی وایو کنزلی کئی بیو از منگ مشرانو پسی خبری کڑی تیب سی والی کئی د الله په دې کتاب باندې عمل نه کوي ولا تسب الذین کنزلې مه کوئ دا کسانو پسې چې هغوی رابلي سوا د الله نه نور معبودان رابلي کنزلې به وکړي هغوی الله تعالی تا په دشمنۍ سره بغیر د علم نه دا ولې کنزلې کوي جواب کوي کذلک همدارنګه زینا ډولې کړی دی موږ لیکلې امتین دپاره د هر امت عملهم عمل دی په اعتبار د پیدایش سره ولې هغه ته هغه عمل ښایسته ښکاره کیږي د بوت عبادت کوي دا ورته ښه ښکاره کیږي
ورزی او قبر د ولی د آتا سجده که او تا حق کار کیگی تا چاگی دا کنزلی که ردی بدی و غستان لا تا کنزلی کی فما الى ربهم بیخ پل اب طرف تا مرجعهم ورگرزی دل دوی دی روز سا دا مرگنا فیونبی اوم فس خبر باور که دوی لرا بی ما پا سمانی کانی عملون ها چی دی کم عملون کی و اقسمو بالله جهد ایمانهم دیات کی زجر دے بی طلب المعجزات چی دی معجزات طلب کی او داوائی چی منگا با ایمان راورا خود چی داوائی معجزی راشی وقسمو قسمونا کئی دوی باللہ پا اللہ مانی جہد ایمانیم مضبوط قسمونا خبل دا اللہ نسیوانور معبودان را بولی قسمونا پا اللہ مانی کئی مضبوط قسمونا مضبوط قسمی دیتا ہے چا صرف دا اللہ پنم مانیو لئین جاتوم کچی تراشدیو تایتو نخا لیؤمنن خام خائمان براوری دوی بیها پا دغن خمانی کنا خرال منگی منو قل سر جواب ور کئی قل ورتوائی انما الآیات قنن نخچ دیا اند اللہ اید اللہ سر دی وما یشعرکم انہا اذا جات لا یؤمنون دا اس خطاب دی صحابہ ویلی چدا نخی دی راشی اللہ فرمائی وما یشعرکم تشی خبر در کتاس لرے صحابہ فی حقیقت الحال حقيقة الحال ماني وفي علم الله أنها أو في علم الله تعالى كذا خبر أنها يقين أندغن كي إذا جاءت كل شراشي لا يؤمنون دين ماني دوية ما مانب كذا يجد الله زائد تاكد دبار راضي تشي خبر در كتاصل را شقين أندغن كي كل شراشي ندي بيمان راولي تشي خبر كرلي دریم مانے دا چا نحاب مانے دل علا سر رازی چی خبر در کتا سلرا انہا شاید چی دا نخی دا جات کل چی راشی لا یؤمنونا دی بے ونمانی کدیش بے ونمانی ونقلبهم دا علت دے دا آدم ایمان دی ونقلبو عڑو راڑو منگا فیدتهم زلن دی وابسارو موسر گد دی کما لم یؤمنو کب دپار تعلیلی زکا لم یؤمنو چی دی ایمان راوڑی بیهی پا دا حق مانی اول مرتن اول زل و نظرهم او پریگدو منگا دیو لرا فی تغیانیهم پسر کشیق بلکی آمهون پا دی حال کی جدی بگڑ وڑی ولو اننا نزلنا ایلیهم الملائکہ وصوائی کدغا معجزی رامشی دی بے ہم نمانی صحابہ ویلے چدا دی راشین مخی جواب یا وکر اس بل جواب کئی ولو اننا نزلنا کچی تیقینا منگا نزلنا نازل کو الیہم دیوتا الملائکت و ملائک وکلمہم او خبری وکید دی سر الموتا مڑی پلار دیکنے راجواندیش دی سر خبری وکی وحشر داورا جمعكو منگا علیهم بدی مانی کل شینار یو شی قبلن مخامخ وما کانو ندی دیل یؤمنو چی ایمان راوڑی دا خواسی وای چی معجزات را چی منگ بے اومنو نلاوی بیم ایمان راوڑی دا مشرکین الا یشاء اللہ مگر آغا چی وغاڑی اللہ تلا دا باز خلق ایمان غوی بے راوڑی ولیکن اکثر هم لیکن اکثر دیونا یجهلونا دی جہالت کارو نہ کہیں زدین دی عنادین دی اکثر زدیونا یا جہلونا جاہلان دینا پویا وکذالک جعلنا لکل نبی دا اس بلا عقبہ ذکر کئی پا دعوت کی کلچ دعوت کے نو تاثر دا خلق دشمنی کئی جعلنا ہاولائی اعداء اللک وکذالک دا کسان منگ استا دشمنان گرزولی دی کما جعلنا هاولائی عدا اللہ دا تقدیری دا غرنگی دا مخینو انبیاء ام دشمنانو کلا چیست دشمنی
کہ ولار دینو کل تدعوت کے باطل پرس سمولینی پیرانی اغرا پاسی گی د دروغ کتابونا د دروغ خبری خلقو دا داغی بیان کئی او بیا راشی چې مونږ د ده سره مناظره کوو. وکذلک هم دغه رنګیې جالنا ګرځولي مونږه لکل نبی د پاره د هر نبی عدو دشمنان. وکذلک جالنا لکل نبی عدو دغه رنګیې ګرځولي دي مونږه لکل نبی د پاره د هر نبی عدو دشمنان. شیاطین الانس شیطانان الانس انسی والجن و جنی پیرین شیاطین انسی شیطانان و جنی شیطانان ده هر نبی دشمنی ده هر نبی سرواد ده پیرین و ده انسانان ده غرنگه نبی دستام دشمنان دی شیاطین الانس شیطانان انسی والجن و جنی یوحی وسوسه ورچي پټي پټي خبري او پټ پټ تعليم تويلش بعضهم بعضي د دين الى بعضين بعض زخرف القول د دروغ او ډولي کړي شوی خبري غرور اند پاره د دوکي زخرف هغه خبري تويل کیږي چې ظاهيري ډولي کړي شوی هغه شي نه چې اله سرو بور کړي شوی ظاهرا او مين کیسي کوټي ندلته هم زخرف القول د دروغ او ډولې کړې شوې خبرې غرور اند پاره د دوکې ځان یې د دروغ خبرې ښایسته کړې د دوکې د پاره معنا دې د پاره چې خلک به دوکه کوي کتابونه یې لوګو والي هغه خلکو ته ښیي ولو شاء ربک ته خفه کېږه مه که چېرته غوښتلی ربک لفستا ما فعلوه نه به وی کړی دوی دغه کار فضر هم پرېږده دوی لره وما وهغه څه یفترونه چې دې کوم دروغ جوړوي ولې تصغا ودغه یو بل ته دا وسوسې ورچوي او دا د دروغو خبرې چې خلکو ته ښایسته کوي دې کې څه مقصد دی ولې تصغا د دې لپاره چې مایله شي الیه دغه دروغو خبرو ته افئده الذین زړونه دغه کسان لا یؤمنون چې ایمان نه لري بالآخرتی په آخرت مانې وليردوه د دې لپاره چې خوښ کې دوی دغه دروغو لره قبول کې دوی دغه دروغو لره وليقترفو د دې لپاره چې دوی وکړي ما هغه څه هم دي چې مختلفونه چې دغې کسب کوونکي وو شرک دی بدعت فسق فجور چې هغې کې همداسې پاتې شي او هغه کارونه وکړي دا د دروغو خبرې خلکو ته ولې دا مولین ښایسته کوي ناکاره مولین ناکاره پیران دا د دې دپاره دا شیطانان چې یو خلک به دوکه کړي د خلکو زړونه او تمایله کړي خلک دغه خبرې قبولې کړي او دارنګې دا خلک په دې بدعات او شرکیات کې اخته دي چې ما هغه کارونه وکړي چې کوم یې د مخکې نه کول ما هم هغه چې دوی مقترفونه کوونکي وو د مخکې نه بیا راشي تا ته وایي مناظره کوو مناظره کې حکم په کاري فیصله کوونکي دوی وایي پلانکې به منصف وي او فیصلې به کوي وایي نه هغه څه نه منم ولې افغیر الله آیا په غیر د الله تعالی نه ابتغي زه ولټوم حکما فیصله کوونکي نو بل څوک زه فیصله کوونکی نه منم د دوی الله به څنګه فیصله وکړي جواب کوي وہ هو الذی خاص اللہ غزا دی انزلہ چې نازل کړی دی علیکم تاسل کتاب کتاب سوال دا دی چې دا قرآن دا خو اجمالی کتاب دی مناظره کې دا خبرې کوي جواب دا دی مفصلہ تفصیل کړی شوی دی دا تفصیل کړی شوی دی په باب د توحید کې رد شرک کې عقیده کې اعمالو کې والذین آتیناهم الکتاب دا بل سوال دا غی جواب کوي مړه دا خو نوی خبرې دي زړو مولینو دا خبرې نه کولې جواب کوي والذین کسان آتیناهم الکتاب چې ورکړې موږ هغې ته کتاب یعلمون هغوی پوهیږي
انه يقين الله قران چې منزل نازل کړی شوی دی من ربک د طرفه د رب ستا نه بالحق په حق سره لکه عبدالله ابن السلام او د هغه ملګري فلا تکونن فاستم کېږه من الممترین د شک کوونکو نه وتمت کلمة ربک دام جواب د سوالی دی وایي چې داسې کتاب په کار دي چې کامل کتاب وي پورا پای به فیصلې کوو نو جواب کوي وتمت پورا دی کلمة ربک کلمې د رب ستا صدقا په صدق کې په دې کې دروغ نشته او عدلا او په عدل کې دا د عدل کتاب دی بل سوال دا دی کېدای شي چا په دې کې بدلون راوستی جواب کوي لا مبدلا نشته دی بدلونکی دی کلماتې د پاره د کلمو د دغه الله تعالی د الله کلمې څوک نشي بدلولی وهو السميع العليم دغه الله تعالی اورېدونکی ذات دی العليم پوه دی په هر څه باندې وان تطيع اکثر من في الارض دا هم جواب دی یو سوال دی دی وایي چې اکثر خلق ډیر خلق یو طرف ته دي او ته بل طرف ته دا مسلې کې نو ته د جمهورو خلاف یې د جمهورو حق او باطل دی وایي دا به په جمهورو سره معلومو په ډېروالي او کموالي سره نو الله جواب کوي وایي انتو تیا که چېرې تا تابیداري وکړله اکثر من اکثر د هغه چا فلار دی چې په ځمکه کې دي یدلو کوا بړی دوی تا لره عن سبیل الله د لارې د الله تعالی نه جمهور تابع شي د الله د لارې نه اوړي ولی ان یتبعونا تابعداري نه کوي دوی الا ظنا مگر د ګمان په عقایدو کې و ان هم او نه دي دي الا یخرسون مگر دوی اټکلین دي په توک باندې خبرې کوي دروغجن نه دي دوی الا یخرسون مگر دوی اټکل کوونکي دي دا د دې بيدین خلقو دلایل جمهوریت د دې دلیل نه ګمان اټکل ان ربک دغه فیصلې چې وشي دا د رب فیصلې دي ان ربک یقینا ستا رب چې دی هو عالم دغه پوهه دی من په چا باندې یدلو عن سبیله چې هغه ګمراه کېږي د لارې د الله نه اوړي د الله د لارې نه وهو دغه الله تعالی چې دی عالم که پوهه دی بالمهتدین په هدایت مندونکو باندې څوک چې په سمه لار باندې روان وي هغه الله تعالی پیژني فكلوا مما ذكر اسم الله عليه ان كنتم بآياته مؤمنين سورة الانعام شروع تدیزینا دویم حصنا آخر پوری فدیکی دری بابو نیلی اول بابا بنزدی شیعت پوری فدیکی باول رد کئی بتحریم دا غیر اللہ او بنظر دا غیر اللہ مانی برد کئی او دعا قبیب ذکر کئی دا تبلیغ دا پارا او تقابل دا دو ڈلو او تخویفی اخروی دا با ذکر کئی فدی آیات کی رد پا تحریم دا غیر اللہ مانی او احلال ما ذبح باسم الله احلال والے دا غص ذکر کئی چې کوم د الله تعالی په نوم باندې ذبح شي فکلو کفاره وړي دې ته ویل کېږي فاده تفریع هر کله چې معلومه شوله چې مخکې دا خلک د اکثریت او د جمهوریت تعبیری
ناغوی چې څه حلال کی حلالي غني او څه حرام کی حرامي غني دلته وایي چې د ځان نه به تحلیل او تحریم نه کوي بلکې فکلو ولا تتبعوا لهؤلاء الأكثرين والجمهورية فكلوا دا أكثر خلقو تابداري مكوي فكلوا فاسخري مما دعت سنا ذكرا شياد كرشي اسم الله نمد الله عليه باغي ماندي عند الزبح تاسو محرم وي کوم شینا چې د الله تعالی په نوم باندې ذبح کړی شي نو هغې نه به خوراک کوی ان کنتم کچیت ای تاسو بی آیاته پایاتون د دغه الله تعالی باندې مؤمنین ایمان راوړونکي وما لکم الله تأکلو دا رد په تحریم د غیر الله چې کوم کسان د غیر الله په نوم باندې بعضې شیزونه حراموي او د غیر الله په نوم باندې بعضې شیزونه ذبحه کوي نو د هغې نه به خوراک نه کوي قریشو هغوی مردان محرالی گرنی خورلی بی او درگوون مانی با نظر منخت وشولی اغم مخورلی او کمچی مانی چی بد اللہ نم یاد نکڑش اغم مخورل نوسو یو مالکم چو جد تاسو لرا اللہ تاکلو چی تاسو نخورئی مما دا غصنا ذکر چیات کریشی اسم اللہ نمد اللہ علیہ پاغی باندے دا مقصد دانے چی چا عذر نشت دے چی تاس دے خوراک نکوئی بلکہ کم شے چی دا اللہ بنمانی زبح شی آبا خوری غبا فزان مانی نحرامی وما لكم سوجد تاسو لرا اللہ تاکلو چی تاسو نخوری مما دا غصنا ذکر چی یاد کرشی اسم اللہ نمد اللہ علیہ باغی ماندی فوقت زبح کی عند زبح وقد فصل لکم کتوی دا با حرام وی منگ زکنا روا گرنو جواب کئی وقد فصل ایقنا تفصیل کرے اللہ تعالی لکم سال پارا ما داغت سا حرم چا حرم کری دی علیکم بتاسمانی فی جمیع الاوقات داغی تفصیل کرے دی قد بینا لکم ما حرم علیکم ووزحہو وزاحتیم کرے دی او بیانیم کرے دی وز خدلتا دا صیغه د فعل ماضی د دې معنا به د فعل ماضی کې ځکه مخکې صورت مائده کې د هغې بیان شوی دی خو دا صورت خو د هغې نه مخکې نازل شوی او بیا هم فعل ماضی راوړې وه نو هغه په معنا د یفصلو سره بیان بکی تاسو تا آغا وقت کی وعدہ وا و فعل ماضی دید پر راوڑی وا چی دا بیان یقینی دے او سیماغ دا فعل ماضی مانا کون کنی سورت مائدہ روس نازل شوی دے او اللہ تعالی دلتا وعدہ کردی وا چی تاسو تا بیان وکی دا غصوال جواب وشو
دلته فصله په معنا د بیان او وضوح سره دی. الا ما اضطررتم الیه دا استثناء ده د حرمنه. الا ما مگر هغه اضطررتم چې تاسو محتاج کړی شئ الیه هغه ته هغه به ستاسو لپاره جایز کیږي اگر چې عام اوقاتو کې حرام وي. الا في حال الاضطرار فانه يباح لكم ما وجدتم فحالات د اضطرار کې احتیاج کې ستاسو دپاره دغه حلالیږي. اوس جهالت د دې خلکو ذکر کوي د مشرکینو او د هغوی چې کومې فاسدې رایه وي چې میتاتې جایز ګڼل کوم څیزونه چې مردارو او څه باندې چې به د الله نوم یاد نه کا و ان کثیرا یقینا ډیر لیدلونا خامخا گمراه کوي خلکو لرا به اهوائهم په خواهشاتو خپلو سره معنه فیحرمون حرامی بعضی شیزونه او حلالی بعضی شیزونه به شهواتهم په خپلو شهواتو خواهشاتو سره چې څه زړه غواړي او څه خواهش وي نو په هغې سره دا کار کوي بغیر علم بغیر د علم نه علم ورسه نشته د تحلیل او تحریم. ان ربک یقینا ستا رب هو اعلم ښه پوه دی بالمعتدین په تجاوز کوونکو سره بالمتجاوزین من الحلال الى الحرام څوک چې تجاوز کوي د حلالو نه حرامو ته الله پوه دی معنه سزا به ورکوي. الله پوه دی باعتدائهم وكذبهم وافترائهم ددی پدی زیتی فدروغ او افترا معنی الله بدی ته سزا ورکوي. وذروا ظاهر الاثم وباطنا ان الذين يكسبون الاثم سيجزون بما كانوا يفترون ښکاره ګنای کپټه ګنای نه دا پرېږدی. وذروا پرېږدی ظاهر الاثم خکار د دې ګنا نه و باطنه هو پټه د دې ګنا نه خکار ګنا المعصیت فی السر والعلانیه ګنا کول په پټ ځای کې او په خکار ځای کې نو دغې ته ویلی کیږي معنی سره وعلانیته قلیله وکثیره وړه ګنای غټه ګنای نو دغه پرېږدی پټ ځای کې کې ښکاره ځای کې ګناه کې دا پرېږدی. دویمه دا ده چې ظاهر الاثم نه مرا شرکی جلی دی او باطنه نه مرا شرکی خفی یو عملی شرک وي او بل اعتقادی شرک وي نو دا دواړه پرېږدی. دارنګي ظاهری شرک حلال او حرام د ځان نه جوړول خفی شرک هغه د عقیدې خبره ای انما حرم ربی الفواحش ما ظهر منها وما بطن اعراف تندیس کې به راشي نو پرېږدی ښکاره د ګنا نه و باطنه و پټه د دې ګنا نه. ان الذین یقینا کسان یکسبونا چې هغوی کوي الاثم ګنا شرک کوي سیجزونا زرده چه بدل بور کرشدی تا بما دا سوکان یفترون یقترفون بما سوکان یقترفون چه دوی کسب کئی اقتراف کسب کولو تویلش ولی دی گنانا دی باد خلق کسب جو کرده دی خکار گنائی کپٹ گنائی اللہ بد دی سزاور کئی. حدیث کی نیس سالتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمعان فرمائی دا نواس ابن سمعان چما تا بوسکو دا نبی علیہ السلام نا پبارد گناک عن الاثم فقال الاثم ما حاک فی صدرک وکریحتا ایتوری عن ناس علیه
گناہ ستوی لکی جستا پزڑکی سینکی تردد پیدا کی او تدا بد گنی چی خلق با دیمانی خبرش نظر دے چی بدل بور کرشی دیتا بیما دا آغت سو کانو یقترفونا چی دی کم کسب کئی ولا تأکلو وسرد دے پا تحریم دا غیر اللہ مانی تحریم مازو بحا بغیر اسم اللہ حرم والے دا آغت سو چی کم شیمانی دا اللہ نم یاد نکڑیشی نو دا غز بحا دا حلال ندا چی دا اللہ نم پیاد نشی اگر چی دا زبح کون کے مسلمان وی زکا اللہ تعالی دلتو فرمائل ولا تأکلو او مخیم تیر شویو فکلو مما مسکنا علیکم واذکر اسم اللہ علیہ دلانم چی پا کمشی مانیات شی ولا تأکلو تاسو مخوری مما داغتسنا لم يذكر چياد نکڑشی اسم اللہ نم دل علیہ باغی مانی عند الزبح فواحد زبح کی هذا غیر اللہ نم پیاد کڑشی ندغی نبا خوراک نکوئی دل اللہ نم چب کمشی مانیات نکڑشی نداغی خوراک حرام وی نداغی نبا خوراک نکوئی ودے کے مسئلہ دادا چھے مسلمان سڑے دے حیوان زبح کئی ساروی زبح کئی او قصدنی پدیمانی دا اللہ تعالیٰ نم پری خست ندغا بینا روا دے دغا زبیحا دا بنا کئی او کل چھے نسیانن تی دا اللہ نم پاتش پزرد مسلمان کی دا بسم اللہ شتا دے دا غینا دی خوراک کئی دا پزرکی دا بسم اللہ شتا قدلتا ہو مقصد دا دی چی قصدن دی بسم اللہ پری خوستا دا غی خوراک نشتا او دوی مدا چی دا غیر اللہ نم پی یاد کریش دگا بعدی خلق با دی مانی دا غیر اللہ نم یادائی دا دین با ہم خوراک نکے او حدیثو کی بے بسم اللہ را غلی دا حدیث کی دام دی چیزا ارسلت کلبک المعلم و ذکرت اسم اللہ علیہ فکل ما امسک علیک سپے معلم دی دخکار پسی ولی گا او پا دی دی دا اللہ نم یاد دا غین خوراک کوا یو روایت کی دا دی مانہر الدم وَذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ فَكُلُوهُ کم شے چینا توی کئی او دلانوں پیاد کرش نائینا خوراک کوا نبی علیہ السلام دا فرمائینی حدیث ابن مسعود کی دی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال للجن لکم کل عزم ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ ساز پارا ہر آغاڑو کے دی چی دلانوں پیاد کرش مقصد دانے پا دیمانی با اللہ تا استغوہ کرا ٹکئی یو بلو آیت کی دی من زبحا قبل یسلی فلیزبح مکانہا اخرى ومن لم یکن زبح حتی صلینا نبی فرمائی فلیزبح بی اسم اللہ اللہ تعالیٰ پنم مانی زبحا وکا نکمی زبحی چھد غیر اللہ پنم مانی کی گی لا تاو دمنا تاو دا عزانم پی خسلے کی گی نا دا دینا بخوراک نکوئی وَإِنَّهُ يَقِنًا دَا چِدِ لَفِسْقٌ خَمَخَا فِسَقْدِ دا دا غیر اللہ نم چی پیاد کی دا فِسَقْ دے خروج آنی لیمان دے فدیس سر انسان دا ایمان نووزی او دا دین نووزی او کلا چی اسی دا اللہ نم پریگ دے و نور مسلمانی نو دے فِسَقْ بے گناہ دا وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ يَقِنًا شَيْطَانًا چِدِي لَيُوحُنَا خَمَخَا وَسْوَسِي وَرَچَئِ إِلَىٰ وُلِيَائِهِمْ خُبَلُوِي جَنْتَانُ تَا دا جواب دا سوالی اغدا دا چی مولیان خوائی دا جائز دی اللہ تعالی جواب کئی چی مراد دا علماء سو وسوسی چی عوام تا
د دې علماء سو خبره بنه منئ چې غلطه وسوسې ورچئ، غلطې طریقې د عوامو ته ښیئ، ناروا کارونه ورته ښیئ، او زخرف القول غرورا دغه کارونه کوي. نو یقینا شیاطین چې دي لیوحونه خامخا وسوسې ورچئ الی اولیائهم خپلو دوستانو ته، مننه کار مولین خپلو کشرانو جنټانو ته دغه وسوسې ورچئ. لیجادلوکم د دې دپاره چې جګړه وکړي دوی د تاسو سره، تاسو سره په جنگ کې. او اکثر د دې ناکاره مولینو او د ناکاره پیرانو طریقه دا ده چې عوام خلک دا جنگی د دې حق پرست خلکو سره په جنگ اچوي، دا وسوسې ور اچوي چې ولې تاسو دا خلک پرېږدئ، ولې د دوی مقابله نه کوئ، او ولې دا خلک تاسو نه دا بیان نه کوي، دعوت کوي. او په دې کې بعضې خلک وو، هغوی به ویلې ګورئ تأکلون مما قتلتم، تاسو هغه څه نه خوراک کوئ چې کوم تاسو مړه کوئ. ولا تأکلون مما قتل الله، الله چې څه شی وجلی د هغې خوراک نه کوئ. په بعضې الفاظو کې دا و چې ان الذي قتلتم ذکر اسم الله علیه وان الذي قد مات لم یذکر اسم الله علیه، تاسو چې وجنئ نو د هغې خوراک جایز ګڼئ. دارنګ مشرکینو به دا مسلمانانو ته ویلې کیف تزعمون انکم تتبعون مرضات الله، تاسو څرنګه دا ګمان کوئ چې تاسو د الله د رضا تابعداري کوئ. هغه شی چې الله وجلی فما قتل الله فلا تأکلوا، هغه تاسو نه خورئ، او هغه چې تاسو ذبح کړئ د هغې نه تاسو خوراکونه کوئ. نو دا به دوی ویلې. الله فرمایي و ان اطعتموهم، که چې د تاسو تابعداري وکړله د دوی په تحلیل او تحریم کې، انکم یقینا تاسو چې دی له مشرکون خامخا تاسو به مشرکان به شئ که چېرته تاسو د دې تابعداري وکړله او دغه خوراک هم وکړه میتم وخوړله. دا خو د مشرکینو عمل دی او د هغوی کار دی. نو تاسو به هم عدلتم عن امر الله لکم وشرعه، د الله چې کوم شریعت را لېږلی دی د هغې نه به تاسو ووځئ او دغه شریعت به پرېږدئ. او دې ته خو شرک ویلی کېږي. سورت توبه کې به هم راشي یو دې شیات کې اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله، دوی د الله نه سوا پیران او مولیان نیولي وو اربابان. او حدیث ترمیزی کې دي دا عدی بن حاتمنا انه قال یا رسول الله ما عبدوهم، دیویل اید اللہ رسول دی خلق خود دی عبادت بندگی ندک کری دی پیران و مولینو. نبی رسام و تویلی بلا انهم احلوا لهم الحرام وحرموا عليهم الحلال فاتبعوهم فذلک عبادتهم ایاهم، دی خلکو دی مولینو پیرانو چې چا د پاره څه شی حلال کړی وو هغه حلال ګڼل، او چې څه له حرام کړی وو هغه به حرام ګڼل. نو دې ته ویلی کېږي عبادت، او دې ته ویلی کېږي بندگی د دوی. نو مقصد دا دی چې د الله تعالی تحلیل او تحریم نه مانی، او څه چې بل څوک حلال کې او حرام کې تا غمانی بیدا دا شرک عمل لے. وینا تو آتو موہم کچی دا تاستا بیداری وکڑل دی دوی پا دی تحلیل او تحریم کی، اینکم یقینا تاستا سیل مشرکون خام خام مشرکان بئی.